کیسه د سره کوا یاری په نر کوا کیسه د سره کوا یاری په نر کوا چې زړه دې نه وي یاره سپینه خبره کوا ستا سرې لمبې خوښې دي ستا تماچې خوښې دي ستا سرې لمبې خوښې دي ستا تماچې خوښې دي زه به قلم خوښوم ته ننداره مې کوه او زه به خپل ځان زب خپل ځان ګټما زب جهان ګټما تب حیران رالا زب جهان مونږ شاعرانو پورې مخاندا مونږ شاعرانو پورې مخاندا مونږ سادهګانو پورې مخاندا اے بیا به د خلکو د خندا شمه سپین انسان اګرانو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو د بیرور یما وسیله او پروګرام د ګل زمانہ اګرانو کتونکو چې څنګه تاسو له معلومه ده په هر سیمه په هر که په لر دي که په بر دي زموږ پښتانه وروڼه دي نیکې هیلې احترامات مې ومنئ چې کوم ځای کې د ادب سره تعلق ساتي او ښکلې شاعر وي ښکلې لیکوال وي زمونږ دا کوشش وي چې هغه سره مرکه را جوړ کړو او هغه ریکارډنګ وکړو تاسو اګرانو کتونکو مونږ سره ښکلې درونکو په آج گل زمان صاحب ناست ہے اور کلمون ریکارڈ کو د ټولو نه مخکې آج گل زمان صاحب تاسو له پروگرام کې هر کله وایو ستر نشي تاسو ډیر مننه چې تاسو هغه زه کوم کرالې کوم را خبر کله تل راځي ساده مو یا ډیر کړې دمو در پسې چې نو یو جړې دمو در پسې چې مان خپل اگر دې ظلم وکړه رضوانا وفا وفا دو نکلا جانانا چاچی وادی کڑی وی خیزی پسی کڑی وی پکم کسور بلا سرشتے دے زمانا وفا وفا دے انکلا خلی جانا کڑی دا خل کلی نورم وام رضوانا وفا وفا دے انکلا خلی جانا تا تو متی کرم دا کم دی ستی کرم دا تا دا اجران پلا را دیر کی مختار کردانا وفا وفا دے انکلا خلی جانا دیر اللہ دیر کلی آو ارے ملنگ جی مزہ عشق پتنگ جی مزہ بچڑا جان مجڑے گم کا بیان او با او فاجو نے کرا جانا کڑے دا خپل کلی نو رم او رضوانا او او فاجو نے کرا جانا تمو ور کو توار شی دی پختلو توار شی تمو ور کو توار شی دی پختلو توار شی غزل او رفتوزی لکل زمانا او او دیر اللہ دیر نا کې دې پسخ ته پکار نشي چاندي په کې یادا دا روزګار نشي نظر حال والا دې اشنا نور کا دې کسره ته پتا څنګهار نشي دې کښاج دې سندري پتري بدل کې تو شو کدا لک په یار نشي دا راز درې پت بڑی خار دې دا تو ساته کړه کې دې خار نشي په زمانه په خانه خور دې کلی او کما سره په دې بار دې ماتی کی چرتا لوٹا باندے گٹھا لکھا ویلے نشم خلی خلی نگا تھا دنیا گٹھا دا موٹا پا زور کی گی بغیر زور پاسے دے نشم دا کٹا دنیا لی باس پتا سے خلی پچھوڑ دے دا غیرہ کی پا سمجر کی نشم کٹا دا انصاب پا دے کے اک خبر نکی دا خبر میری سنی دا بیوہ تھا ظالمان پا دے خفتوں میں خیشیار کی دا
ګران بتون کو امید دربلرم چې دا پروګرام تاسو ډیر زیات خوښی د مغل کو د کلی خشته خشته ګلونه نن را سره ناشتي تصویرونه په سکرین باندې په هغه ګلونو کې را سره سخی رحمان استاد هم ناشته د د شهري په دربانه هم په دې محفل کې اورو نورازی مون سره وسه سخی رحمان استاد سب وای دي کتون کولا بدیل به د خیر بیا ته شیرو مې یار جوړې د ما شو اجران لاړو هر طرف له خوشحالي په خفګان لاړو را سره بس نه خپل وادي کړی د رښتیا وخت راغی جانان لاړو او په بادونو د سپرلو اسې تازه ومه وچ او بنه د میرې کم خزان لاړو او یار تر کومې ښکاري دو سخی رحمانه بی اسری پری خودم په ماخام لاړو او بلوی چې د مخ شمه دي نشته پتنګ سکم چې خیسته می یاران نشته بدرنګ سکم چې بی مخ می لال پختنه نکی د بدرنګ واسه پسخت کې ننګ سکم چې د سرو شو نو خندا می د یار نوی زو خیار د پټوانو برنګ سکم نو سر مال ما سکی رحمان په جهانان بیلو جواره کې پاتې شوې تش لنګ سکم وا ډیر له او بلوی چې د رنګ نه پتنه لګی د عمل نه پتنه لګی هر څړي روزګار کې د لاول نه پتنه لګی او ار سړی بګوت ځان ته نیسی چې زخیم خوالی اشنا ګره د بل نه پته لګي او پناګه د پردو خلکو را غواړي تا به پټ کی دشمن له بده ګوره ما ته خپل نه پته لګي نو دا بازی بازی سپې بغیر د پای ډوډۍ نو کړی دا بازی نه هر ګرځي دا ځل نه پته لګي نو وای سکه رحمان چې نعمتونم د خدای ډیر دی او کاخر لیک ګوره د کابل نه پته لګي او وی اچولې دلن بیا څنګه جوړه د فخ می دا پیشن دی شنا د کناټو دی پکې خو خپل درشن دی نن سبا دی گاګ د سکرین کو کې ډېر د سستور کوټر کو اس اپوزیشن دی زمام کلا نا کلا سلام اخلاص تاسو هر باندې مر تړي دشمن دی نو مغول پر فکر رحمان وای ماین نه مزما سي یارانو کی کم جوړي حال او میاش ته پښتنه جوړ شوی سمندر او د ازاریا داسې جناوا ګناو استاد اگرانو کتن کو پروگرام تا سو کتو امید در بلرم چدا بستا سو خوشی اس را لے اجازت را کئی اجازت دن غواړو د الله پامان د الله په بروسه مسپارو ډیره مننه ډیره مهرباني د الله